بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه اپریټر سٹارټ کړیو. په اپریټر کې د یونری اپریټر مختلف ویریشن مونږ وکتل. کوشش هم وکړو په پروګرامینګ اگزامپل باندې مې ایکسپلین کړل. بیا مونږ باینری سٹارټ کړو. په باینری کې مونږ ارثمیټک وکتلو چې کومې مونږ سره ریلیشنل اپریټرز دي هم وکتلو. اوس باینری چې کومې مونږ سره لاجیکل اپریټر دي هم وکتل. په دغه اگزامپل کې مونږ سره ارثمیټک اساینمنت اپریټر یا مونږ ورته سیو شارټ هینډ اپریټر د دغه ډیمونسټریشن مونږ کوو. نورمالي دا مې مونږ سره چې باینری اپریټر دی. دغه چې کومې مونږ سره رول دی دا داسې دی چې فار ایگزامپل دلته مونږ یو انټیجر ټایپ ویریبل ډیکلیئر کړلو او دا مې انیشلایز کړلو. اوس زه غواړم چې زه دا په دغه باندې د مختلف قسم ارثمیټک اساینمنت اپریشن وکم. دغه لپاره مونږ سره کلم چې مونږ دا اپریټر ارثمیټک اساینمنت اپریټر استعمالوو نو په ارثمیټک اساینمنت اپریټر کې مونږ سره اول ارثمیټک اپریټر وي بیا اساینمنت اپریټر وي. ارثمیټک کې مونږ سره پلس ماینس ملټیپلیکیشن ډیویژن و دغه نه علاوه ریمایندر دغه سره په کمبینیشن کې پلس ایکول دا سره چې کله په یو ځای باندې راشي نو دغه نه مونږ سره ارثمیټک اپریټر جوړیږي. اوس دلته د کوم ایکس چې مونږ یو میموري لوکیشن کریټ کړلو په ریم کې او دغه کې مونږ ډیټا واچله 10. زه غواړم چې دا مختلف ارثمیټک اپریټر په ټیسټ کوم چې ما سره ریزلټ کې څه چینج راسي. دلته مو ولیکلو چې ایکس او بیا مې لیکلی چې پلس ایکول. دلته په دا کمنټس کې ما دغه چې کوم ایکویلنټ سټیټمنټ دی دا لیکلی چې دا سټیټمنټ یې مونږ سره برابر دی چې ایکس از ایکول ټو ایکس پلس 5. نو دلته چونکې په ایکس کې مونږ سره ویلیو 10 ده نو چې 5 ورسره پلس شي څه به ته راشي 15 به ته راشي. نو دا مونږ سره د ارثمیټک اساینمنت اپریټر چې کومه ریزلټ دی د ایکس د دغه کرنټ ویلیو په بیس باندې دا به مونږ سره 15 راشي. بیا مونږ سره اوندا اوس خو که خیال وکړو د ایکس ویلیو دا 10 نشوه دا خو اپډیټ شوی ده دا 15 ده. نو دلته مونږ ایکس چې کوم ملټیپلیکیشن د پاره اسټریک استعمالیږي اسټریک ایکول ملټیپلای بای 2 یا مطلب ایکول 2. نو دلته مونږ سره چې په ایکس کې چې کومه د دغه ایکویلنټ سټیټمنټ یې مونږ سره چې دا مونږ داسې کولی کوم د دغه برابر دی خو دا د شارټ ایبریویټډ فارم دی. نو دا ایکس کې چې کومه ویلیو ده دا به د 2 سره ملټیپلای کړي نو دغه نه به مونږ سره د کرنټ ویلیو د ایکس په بیس باندې دغه جواب 30 راشي. دا کرنټ ورسره ځکه یم چې په بعضې ټایم کې بیا دلته زه یو قسم کله چا پروګرام کې نو بره ویلیو دا نه ایکس له نه ورکړي بل شی ورکړي ما سره خو دا ریزلټ نه راسي. اکثر نوی کس چې په پروګرامینګ کې چې څوک پکې کار وکړي خو څه مسله نه وي خو چې نوی وي نو هغه چې کله هر ویلیو د ایکس لپاره به همدا ریزلټ ورکوي. دا ایکس چې کومه ویلیو وي چونکې ملټیپلیکیشن یا ایډیشن یا ډیویژن دی نو چې کومه ویلیو په ایکس کې لاست وي دا مطلب چونکې په هر اپریشن کې د ایکس ویلیو اپډیټ کیږي دغه وجه نه په د هر یو سټیټمنټ کې به د ایکس نوی ویلیو وي. بیا موږ سره دلته چې ایکس دا کوم ډیویژن اپریټر د کوشنټ اپریټر ایکوال ټو نو دا موږ سره برابر د ایکس ډیوایډ بای 2 نو ایکس کې 30 دا کرنٹ ویلیو نو چې په 2 ډیوایډ شي 15 به تر راشي. بیا ایکس ماینس ایکوال ټو 2 نو دلته دا موږ سره ایکویلنٹ سټیټمنټ دی دغه به 13 راشي. اوس که زه هر سټیټمنټ پرنټ کوم دا سټیټمنټ به د هر چې کوم دا موږ ارثمیټک اپریشن ارثمیټک اساینمنت اپریشن کړی دغه نه بعد به زه ولیکم خو زه به پکې یو شی وکم تا ما سره په یوه سټیټمنټ کې نه راسي ای ان ډي ایل به پسې ولیکم چې موږ ته یې پته لګي چې مطلب دا چې په نیو لاین کې راشي. دلته به زه دا پیسټ کم دغه نه بعد به زه راشم دلته به پیسټ کم. نو اوس په هر یو آیټریشن کې په دغه اپریشن ارثمیټک اساینمنت باندې د ایکس ویلیو به موږ سره یو ډیفرنٹ وي. دلته به زه راشم کمپایل به کم که کمپایلیشن کې څه مسله پکې وي یا به وښیي که نه وي پکې ایگزیکیوټیبل کوډ به ته راشي راغلو ته زه به رن کم دا چې رنې کم نو انیشلی چې کوم اپریشن په وشو دغه اپریشن مطابق موږ سره د ایکس ویلیو اپډیټ شو 15 ته بیا موږ سره د ایکس ویلیو اپډیټ شو 30 ته ملټیپلیکیشن اپریشن په موږ کړی بیا د ویلیو اپډیټ شو 15 ته بیا اپډیټ شو 13 ته او که مثال مخکې د بیفور اپډیشن نه تاسو د ایکس ویلیو پرنټ کوم نو دوزه نه دا سټیټمنټ کاپی کا دلته بره شي کا دلته پیسټ کا او دلته ورسره مخې ته څه ولیکه چې بیفور اپډیټ دا به زه ریکمپایل کم ځکه چې یو سټیټمنټ پکې مو ایډ کړلو او ریکمپایلیشن نه بعد به زه دا رن کم چې رنې کم چې مونږ په هېڅ قسم اپډیټ نه یې کړی نو په ایکس کې ویلیو دا بیا چې اپډیټ په وشولو نو مونږ سره 15 شوله چې بل اپډیټ په وشو 30 شوله چې بل په وشو 15 شو په نیکسټ کې مونږ سره د 13 شوله. نو دا یې مونږ سره د ارثمیټک اساینمنت اپریټر
یو پروګرامینګ اگزامپل دی چې موږ سره دا کته فلوټ ویلیو ولا ورکې په فلوټ کې به مې تاسو سره وندا ایډیشن چې کوم دا اپریشن دی دا به کیږي فار ایگزامپل دا مو دغه کاپی کړلو ان دلته مو پیسټ کړلو اول زه چې کوم دلته د ډیټا ټایپ چینج کوم دا مو فلوټ کړو چې فلوټ مو کړنو دلته ممکن دی چې مو سره داسې فریکشنل کې ویلیو راشي اوس د ایکس چې کومه ویلیو دا زه ور سره څه شی اډ کوم یو انټیجر ټایپ ویلیو سره اډ کوم انټیجر د فلوټ سره چې اډ شي ریزلټ یې موږ سره څه وي فلوټ وي نو موږ سره به د ریزلټ په فلوټ کې راشي دا به زه بیا دا به سیو کوم دا موږ سره باینري انډرسکور ایچ ان ډي او دا چې شي د لپاره د فلوټ ټایپ د لپاره موږ سره شولو دلته به راشم د وزنه به زه دا کمپایل کم دلته اوس چې د کوم ریزلټ دی نو دا به څه راسي دا هر ریزلټ کې به موږ سره څه شی وي د 0.3 دا به ورسره زیات وي ځکه چې موږ دلته پوینټ ورسره اخکړی کنه چې کومه ایکس ویلیو ده دا 10.3 ده دا به زه دلته راشم د وزنه به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به مو سره یو ایگزیکیوټیبل کوډ راشي په F10 باندې زه رن کالی شم او دلته رن له چې راشم د رن له رن کالی شم چې رن مکړلو نو دا موږ سره هغه چې کومه د اپډیشن نه مخکې د ایکس ویلیو افلوټ هغه شوله او د بقیه موږ سره هغه اپډیټډ ویلیو شوله چې د مختلف ارثمیټک اساینمنت اپریټر د اپریشن نه بعد موږ سره راغله نو دا موږ سره څه اگزامپل بو د شي ولا د باینري ارثمیټک اپریټر ولا خې دغه نه بعد موږ سره راځي ټرنری اپریټر ګوره ټرنری اپریټر نورمالي دوا قسمه سیمبلز دي چې د کمبینیشن نه موږ سره ټرنری اپریټر جوړیږي موږ سره شي وي ایکس فار ایگزامپل دلته مختلف میموري ایکسپریشن ویلیو هر شي کېدای شي دا نه بعد موږ سره شي د ساين اف انټروګیشن دا ویلیو کله دغه کې مطلب ایکسپریشن دی لیټس دلته شي د ایکسپریشن دی یو ایکسپریشن کې ریزلټ تاسو سره کلم واخلو نو دا به څه شي کیږي نو په ټرو کې یا په فالس کدا ټرو نو دا پسې چې کوم دا لوکیشن دی په دغه کې کوم سټیټمنټ یا ایگزیکیوټ شي ورنه کفیل شولو دا موږ د کول لګو دا په شي کې دا چې کله ټرو شي چې کله فالس شي نو په فالس کې موږ سره دا ایگزیکیوټ کیږي نو اوس دلته په دغه ایگزامپل کې تاسو موږ شي کړی دی موږ د انټیجر ټایپ یو ویریبل مارک دا ډیکلیئر کړی دی انیشلایز کړی دی د یو مارکس د ویلیو نه دلته بیا موږ شي کړی دی د سټرینګ ټایپ یو ویریبل ماخسته ریزلټ اوس د کنډیشنل سټیټمنټ په ترو باندې زه څه کوم زه غواړم چې دا زه کلکولیټ کوم چې دا پاس دی او که فیل دی دلته موږ یو سټرینګ ټایپ ویریبل جوړ کړلو دا سټرینګ ټایپ ویریبل کې به موږ سره یو سټرینګ ټایپ ډیټا اساین کیږي کنډیشنلی اوس دا کنډیشنلی دوزه کې دا موږ سره څه یو ایکسپریشن دی کنه دا ایکسپریشن کې ما ورکړی چې دا مارکس چې دا ګریټر دی یا ایکول دی د 50 که ایکول نه خو ګریټر دی نو دلته به موږ سره څه دا فرست کوم موږ سره دا ویلیو دا د ټرو ولا دا به اساین شي د سټرینګ ټایپ ویریبل ته او کدا ویلیو دوزه کې زه مطلب ډاینامیک کم پرنټ ټایم یې اخلم نو پرنټ ټایم چې څه ویلیو ورکم دلته به میچ نه بعد هغه پته لګي چې دا پاس دی او که فیل دی اول ته په سټیټیک وخم بیا ته ډاینامیک کوم زه به راشم دلته دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو دلته به راشم دوزه نه بیا رن کم چې رن مکړم دلته مولا ریزلټ شي راکړو د دغه مارکس په بیس باندې مولا دا په بازي ټینګ کې کدلته ته د خپل کوم کنډیشن دی اکس انسان دی غلط شي دا غلط کړلو اوس په کوکسي دا موږ سره چې دا کوم مارکس دي دا څه شول د کنډیشن په مطابق باندې څه دی ګوره دلته موږ لیکلي چې دا مارک لیس دي یا ایکول دي د څه د 50 نه نو دا غلط شو چې غلط شو نو دلته به موږ سره څه راسي دلته به حالان کې فیل نه دی موږ سره فیل نه دی ګوره چې څه کیږي کنه فیل دی څه دی دا فیل دی که پاس دی اوس ورکوي په فیل که څه به ورکوي پاس به ورکوي دلته اوس موږ سره چې دا کوم مارکس دي دا نه کم دي نه برابر دي دا به فیل ورکوي نو په بازي ټینګ کې موږ سره څه وي موږ کنډیشن غلط ولیکو لکه دلته اوس موږ سره نورمالي چې مارکس دغه نه زیات وي دلته موږ سره الټا ملکه یو کا 0 مارکس شي دلته مو ګوره دا 0 کړل لیټس دا مو شي کړو دا مو 0 کړل دا به زری کمپایل کم اوس په د پروګرام په لوجیک کې فرق نشته دلته په سټیټمنټ کې فرق ته چې تو اپریټر غلط لیکلی دی دا ځنه مرن کړلو د څه کړلو
په زیرو باندې پاس کړلو او حالانکه په زیرو خو څوک نه وي پاس نو په بعضې ټیم کې موږ سره چې کوم دلته د اپریټر دی د اپریټر په لیکلو باندې موږ سره چې شی وي دا چې مکمل څومره ریزلټ دی د ریزلټ آوټپوټ تاسو سره غلط راسي نو زه به دلته چې شی وکړم دلته یې لیکلي وو چې مارکس کې به ویلو د 50 برابر یا به تکامه یا بیا به پاسي نو نورمالي داسې خو نه وي چې په کامو نمبرو باندې یو سپیسیفیک لیمټ نه بره چې کوم کسان وي نو دلته به زه چې شی وکړم فار ایگزامپل دا ما وکړل 80 نو 80 اوس زه اون دا سیم پروګرام کې ډیکلریشن مې کړی دی دا مته ختم کړو دا صرف ما ډیکلریشن وکړلو دلته زه چې شی لیکم زه یو سټیټمنټ لیکم د مینینګفول سټیټمنټ انټر کا یور مارکس ته انټر کړل په چشي سره په سی ان سره او دا به ته په چشي کې انټر کې په د میموري لوکیشن چې دا لیبل په چشي لګېدلی دی مارکس په لګېدلی دی اوس ډاینامیکلی چې دا مارکس زه انټر کړم دا به کمپایل کم چې په رن ټایم زه څه ویلیو ورکم د دغه کنډیشن مطابق په ما ته وښیي دا پاس دی یا فیل دی فار ایگزامپل دلته ما شیر کړو دلته ما وکړلو 49 د دغه نه کم دی په کنډیشن کې ګریټر هم ته نه دی او ایکول هم نه ته کم دی نو دا به چې کې دا یې کړلو فیل نو دا سیم پروګرام زه بیا ریرن کوم او په رن ټایم باندې زه چې ورکم دغه ویلیو ورکم فار ایگزامپل ما 50 کړله چې 50 مې کړله په 50 باندې موږ سره پاس شولو نو ډاینامیکلی تاسو ورکاله شو د ویلیو او موږ سره دا شي کې دی شي سټیټیکلی کې دی شي خدای یو ایگزامپل او موږ سره د ټرنری اپریټر په دغه ایگزامپل کې موږ سره ګوره دلته چې یو ویلیو دا موږ د نه چونکې دا موږ سره کوم ټایپ ویریبل دی انټیجر خو مارته لیکل چې انټیجر دی دا موږ سره ساين انټیجر دی ځکه پکې مو -5 یې ساين کړی دی کدا ساين انټیجر بای ډیفالت چې کله د یو ډیټا فنډامنټل ډیټا ټایپ مخې ته تاسو ساين یا ان ساين ونه لیکو بای ډیفالت دا ساين وي نو دا موږ سره ساين دی په دغه کې دا فلیکسیبিলিټی شته چې پوزټیو نیگیټیو ویلیو په ځون کې سٹور کولای شي موږ پکې شی سٹور کړل -5 دلته اوس موږ دا ویلیو ګورج دا پوزټیو دا او که نیگیټیو دا اوس دلته موږ شی ورکړلو کنډیشن هم ورکړی چې دا ویلیو ګریټر وي چې نه د زیرو نه نو دا به شی وي دا به پوزټیو وي اوس یې که زه ډایریکټ کم مطلب نیگیټیو کم دا به دویمه مطلب دلته که تاسو خیال وکړو ما نیسټډ ټرنری اپریټر استعمال کړی په اپریټر کې پهله کنډیشن فالس شولو مطلب دا چې پوزټیو نه ده نو بیا دوا پوسیبিলিټی دي یا به زیرو وي یا به شی وي یا به نیگیټیو وي نو دلته موږ بیا کنډیشن اپلای کړی چې کدا نمبر وړوکی وي د چی نه د زیرو نه نو دا به شی وي دا به نیگیټیو وي ورنه دا به شی وي دا به زیرو وي نو په دغه کې فلیکسیبিলিټی شو درې وړه قسمه ویلیو چې ته ورکیم ته د به دا پوزټیو دا نیگیټیو دا فلحال په دغه پروګرام کې خو مو سټیټیک ډیټا ورکړی که به ډاینامیکلی تاسو کو ډاینامیک باندې بم تاسو له دا ریزلټ ورکړي دا ځنه مرن کړلو دا ویلیو موږ سره شي دا موږ سره نیگیټیو دا او اجمین چې موږ سره کوم دا پهلا کنډیشن دی دا فیل شو چې فیل شو نو دا ټرو ولا کوم پارت ته دا رانغلو سیکنډ پارت لاړو فالس په فالس کې موږ بیا ایکسپریشن ورکړی دی مله دا خو برن کیږي چې رن کیږي دلته موږ کنډیشن ورکړو چې کنډیشن کې په د ان کې کومه ویلیو دا کدا وړو کې وي د زیرو نه نو ډایرکټلی دا بچ شي دا به نیگیټیو ورنه دا بچ شي مطلب دا کنډیشن په ټرو باندې به تاسو سره د ساين اف انټروګیشن نه بعد کوډ ایگزیکیوټ کیږي یا کاپی کیږي ساين کیږي د سټرینګ ټایپ ویریبل ته او کدا موږ سره د کنډیشن فالس شولو چې فالس شو نو موږ سره بچ شي دا به موږ سره زیرو وي ګوره پوزټیو خو ځکه نشي کېدای که پوزټیو وای خدا به وای او چې لیس شولا نو نیگیټیو د زیرو نه وړای ویلی شي وي نیگیټیو وي او که نیگیټیو نه وي نو بیا به زیرو وي بس اخیری چانس موږ سره شي شو زیرو شولو دا ویلیو به زه شي کم دلته به سیمی کولن ولګوم سیمی کولن نه بعد ما کولن ولګل دلته راغله مو چې ولیکلو ما ولیکلو چې سی اوټ او دلته مو ورکړل چې انټر اني نمبر په اني کې زه لیکم چې شی پوزټیو نیگیټیو یا شی یا زیرو دا به ته کوم قسم ویلیو ورکې ښه ان د کړله دا ویلیو به د پوزټیو نیگیټیو کومه ویلیو یا زیرو دا به موږ سره په چی کې په د ان ټایپ ویریبل کې به سیو شي زه به راشم دلته به دا کمپایل کم کمپایلیشن کې سټیل څه ایرر پکې نشته دا ځنه به زه دا رن کم ما فار ایگزامپل شی ورکړه ما 12 ورکړله چې انټر مکړله نو دا ما سره شی شولو دا پوزټیو نمبر دی دلته به زه کولن لک سپیس ورکم چې دا نمبر او د سټرینګ په منځ کې لک سیپریشن وي بیا به زری کمپایل کم دا ځنه به زه دا رن کم ما شی ورکړه ما 0 ورکړله چې انټر مکړله ما سره شی 0 نمبر دی
او که زه وله نیګیټیو ورکړم نو په نیګیټیو باندې خو موږ الریډي کتلی او فار ایگزامپل مو -9 ورکړلو نو دا شی دا موږ سره نیګیټیو نو دا تاسو ډاینامیکلی هم تاسو د استعمالولی شو دا ټرنري چې کوم موږ سره نیسټډ ټرنري اپریشن دی دلته موږ څه وکړو موږ وخت یو ایکسپریشن چې کړی وخت په بیس باندې موږ سټرینګ ټایپ ډیټا ورکړی و اوس دلته که موږ وغواړو چې موږ میکزیمم ویلیو کاونټ کو په شي کې په 2 ویلیو کې اوس یو کس وایي چې که 3 ویلیو کې کلکولیټ کوو نو ما نیسټډ کې به وکړو نو دلته موږ څه وکړلو موږ په 2 ویلیو په منځ کې میکزیمم ویلیو کلکولیټ کوو یوزینګ څه ټرنري اپریټر نو دلته موږ سره چونکې 2 ویلیو دي دغه دواړو به موږ کنسیډر کو چې دا A دا ګریټر ده د B نه ضروري نه چې دا به ګریټر وي موږ کنسیډر کړله ځکه چې یا ته وګڼه دلته ولیکه چې دا A چې دا سمالر د B نه خو دلته به بیا ول B راشي دویم به څه راشي A راشي ما پهله کنډیشن داسې شکل کې ولیکلو چې دا A چې دا ګریټر ده د B نه که دا کنډیشن ټرو دا به ټرو یا به فالس وي مطلب دلته به 1 یا 0 راسي که 1 راغلو نو دا به موږ سره ریټرن کی د A ویلیو په مکس کې ساين شي که دا فالس راغلو نو ما سره به څه وشي ما سره به د B ویلیو اون دا سیم سټیټمنټ دوزه نه زه کاپی کوم کنټرول C او دلته پیسټ کوم په دغه لاندې ځای کې م پیسټ کړلو دلته راغلم فار ایگزامپل دلته مو شو کړو دا سټیټمنټ مو ولټا کړلو دا اپریټر مو چینج کړلو نو دلته به څه شي دلته به مو سره په دوزه کې دا به B شي او دا به مو سره څه شي دا به مو سره A شي دا A څه دی دا چې کسمالر وي د B نه نو ګریټر ویلیو کومه B شو کنه نو موږ په میکس کې B واچو او کدا ویلیو موږ سره غلطه و د B نه وړه نه نو موږ سره به څه راشي په دوزه کې به زه څه وکم دوزه کې مو سیمیکولن استعمال کړلو او ورسره مو څه وکړلو دغه نه مو کمنټ جوړ کړو مطلب دا چې ویریبل ډیکلیریشن مو په یو لاین کې وکړو دا ولټاز کم زرالم دلته به زه دا کمپایل کم کمپایلیشن کې کس ایرر پکې و به خی کنه وینم موږ سره ایگزیکیوټیبل کوډ راشي ادا نه به زه دا رن کم چې رن مکړو مو سره څه دی کومه ویډیو دا A ویډیو دا کله B ویډیو او دا میکزیمم دا کنه اوس کدل ته وکسي کنډیشن ټرو شولو چې ټرو شو څه وکړلو B ویډیو ساين کړم ایکس تا اون دا سیم کار کوم غوړو چې په دا بره چې کوم مونږ لیکل په دغه اگزامپل سره وکسو اپریټر هم کې په بل طریقه لیکل اولم ګریټر کړی دی دا به زه دغه نه ریکمپایل کم اوس دلته ګوره په A کې 10 دا 10 چې ګریټر د B نه نو دا فالس شولو نو دا A ویلیو به نه ساين کیږي د B ویلیو به ساين شي د براشم دا بری رن کم چې رن مکړو نو میکزیمم ویلیو سټیل موږ سره په دواړو سایډو باندې سیم را درومي نو دا یو بل اگزامپل شولو چې موږ ټرنري اپریټر په 2 ویلیو کې د میکس او د من د پاره سره استعمالوو اوندا سیم پروګرام به زه کاپی کوم دلته به پیسټ کوم دلته مو میکس لیکلای زه غواړم چې مو سره مینیمم ویلیو شي نو مینیمم به زه څه کوم دا به زه د اپریټر به ولټا کوم کله A وړو کې وي د چینا د بینا نو مو سره څه راواله A راواله ورنه B راواله او دلته چې دا کوم مو میسج لیکلای دا میسج بم زه چینج کوم ځکه چې دا دلته مو میکزیمم لیکلای دا خو میکزیمم نشولو دا خو بوس موږ سره شي دا موږ سره مینیمم نو دلته چې دا کوم ویریبل دی دا بم زه څه کوم دا بم زه مین کوم دا مم مین کړلو دا به زه سیو کوم دغه مو شو کړلو فار ایگزامپل ټرنري انډرسکور اوپس په نامه باندې سیو مکړلو را بشم دا بری کمپایل کوم دوزنه ما کمپایل کړلو که سیرر پکې وي و به خي اوس په دغه دبو کې مینیمم ویلیو کومه A ده نو H کومه ویلیو موږ سره به پرینټ کی دا مرن کړل چې رن مکړه نو مینیمم په دغه دبو ویلیو کې موږ سره مینیمم ویلیو کومه مینیمم ویلیو موږ سره 10 ده په 20 او په 10 کې مینیمم ویلیو 10 ده نو په ټرنري اپریټر باندې دا موږ کیلکولیټ کړه دا څنګه کیلکولیټ کیږي